سلام دوستانو لکه څنګه چې موږ تاسو د کورس په معرفي کې ولیدل موږ د فایند کمانډ تر پوښښ لاندې نیسو د سپینوي په خاطر باندې د درنو ملکو دغه متن چې تاسو وینئ دا ما د بي بي سي له ویب سایټ څخه کاپي کړی ده او تر څو په دې باندې موږ خپل تمرین ترسره کړو د دې فایل اوریجنل او اصلي نسخه تاسو کولی شئ د بي بي سي په ویب سایټ کې په دغه ادرس باندې تاسو ته په سکرین باندې راخیسته ده دلته تاسو موندلی شئ د اصلي کاپي نو د تمرین په خاطر باندې تاسو کولی شئ له دې فایل څخه څوک استفاده وکړئ موږ هم تمرین په موخه د نښه استفاده کوو لکه تاسو چې وینئ ملګرو دلته موږ دوه کلمې چې یو د حزب کلمه ده بل د حکومت کلمه ده لکه تاسو چې وینئ دلته دا ګورئ دا کلمې چې تاسو وینئ دا موږ څه کړي دي په سره رنګ باندې مو مخکې له مخکې تیار تنظیم کړي تر څو د وخت له ضیاع څخه مخنیوی وشي درنو ملګرو موږ راځو فایند باندې رڼا اچو د فایند په خپله د هوم په ټاب کې موقعیت لري او وظیفه یې دی هغه لغاتونو موندل دي چې موږ ضرورت ورته لرو یا د ضرورت په اساس موږ هغه پسې لټون کوو نو د فایند خپله کاره معنا هم لټون یا موندنه ده نو راځو دلته د هوم ټاب ته فایند باندې موږ کلیک کوو تاسو به دې ساحه کې وګورئ موږ ته څه تغیرات به راشي او نوې سایډ بار موږ ته خلاصي کله چې موږ فایند باندې کلیک وکړو تاسو وینئ دلته موږ ته د فایند دغه راخلاصه شوه سایډ بار راخلاص دلته موږ درې حالت لرو چې یو هیډینګ ده فرض مثال بل پیج ده بل ریزالټ ده دا یو تر پوښښ لاندې نیسم چې هر یو څه معنا وایي دلته لمړی فایند دلته موږ بعضې کلمات دي چې موږ په متن کې نه وینو فرض مثال موږ فکر کوو چې هغه موږ ته پیدا کړي فرض مثال موږ راځو د حزب کلمات دلته راټوکه کړي موږ یې لیکو یا حزب فرض مثال تاسو هم متوجه اوسئ هلته ګورئ چې کله لیکنه کوم هلته یو ورسره څنګه کېږي هایلایټ کېږي دلته چې کله موږ د دې کلمو سره اضافه کوو په دې نقطه کې دلته موږ ته څه کوي مکمل د فایند کلمات موږ ته څه کوي په ګوته کوي سره دلته موږ درې حالته لرو درې حالتونه ما درته مخکې چې سره وویل د درې حالتونو کې موږ څه کوو یو ریزالټ ده چې نتیجه د دغه لټون نتیجه موږ ته راښیي چې موږ دلته نتیجه لرو پکې دلته تاسو وینئ هر یو برخه په هر یو پاراګراف کې یا په پاراګراف سره خو تاسو آشنایي لرئ مخکې موږ په دې باندې بحث کړی و یعنې په هر یو پاراګراف کې موږ ته څه کوي د حزب کلمه ښیي چې حزب کلمه په کوم پاراګراف کې موجوده ده او په مجموعي ډول باندې څو دانې یا څو نتایج موږ لرو یو دېرش کلمې موږ سره په دې متن کې څنګه د حزب موجودې دي همداراز راځو دلته پیج ته راځو په صفحاتو په شکل باندې مخې متلکل ته موږ ته دغه د ریزالټ په برخه کې موږ ته څه ښودله د پاراګراف په شکل باندې ښودل چې پاراګراف کوم پاراګراف کې د حزب کلمې شاملې دي دلته موږ ته ښیي د څه شي په نوم باندې د پیج په شکل باندې ښیي چې په اوله صفحه کې موجود ده په دویمه کې ده په دریمه کې ده او په څلورمه صفحه کې ده کیدای شي چې په دویمه صفحه کې نه هغه بیا موږ ته نه ښیي سره نو دلته راځو بیا د هیډینګ په نوم باندې ځکه هیډینګ دا بعدي کلمه ده چې موږ دې ته تقریبا وروسته راځو چې دې باندې هم موږ تاسو سر خلاصوم او تاسو سره باندې مکمل او واضح بحث باندې کوم تر اوسه پورې موږ هیډینګ ته نه رسیدلو چې کله هیډینګ ته راورسېدو بیا موږ په دې باندې هم بحث کوو سره فعلا موږ تاسو راځو د ریزلټ باندې موږ درېږو دلته ریزلټ باندې موږ خپل کار کوو ځکه دا ابتدایي حالت ده او متوسط حالت دلته تاسو وینئ چې د حزب کلمه موږ انتخاب کړې دلته ګوره موږ دوه بټن لرو چې یو بټن لاندې طرف ته بل د پاس طرف ته تاسو دلته هم متوجه اوسئ په دې متن کې چې موږ دلته وینو په عمومي متن کې چې زه کله دا بټن کلیک کوم تاسو وینئ د تغییرات راځي پکې دا او دلته هم تغییرات راځي تاسو وینئ متوجه اوسئ ورته ګورئ چې زه څومره اعلان ته راځم دلته هم حرکت کوي په متن کې هم حرکت کوي همدارنګه چې پاس ځم عین خبره دلته هم تکرارېږي په متن کې هم تکرارېږي نو دا یو طریقه د څه شي شوه د لټون شوه دویمه طریقه موږ څنګه کولی شو موږ غواړو چې یو لغات موږ سره موجود ده په خپل متن کې نو متن موږ څنګه کوو هغه لغات موږ انتخابو فکر وکړو چې دلته موږ هېڅ نه لرو په عادي حالت باندې موږ ولر شو لغات موږ کله انتخاب کړو راځو ډایرکټ په فایند باندې کلیک وکړو موږ ته څه کوي هماغه لغات چې موږ انتخاب کړی په ډبل کلیک باندې هغه موږ څنګه کوي رااخلي او ښکاروي دلته موږ ته چې څومره تغییرات یا څومره دغه لرو موږ پکې دغه کلمې څو ځپې ذکر شوي دي په کومو وختونو کې دي دا د فایند په برخه کې زموږ معلومات تاسو سره شریک کړل بل راځو درنو دوستانو موږ سره د ریپلاس کمانډ هم
موږ ډېر ژور نه ځو ریپلیس ته په هماغه اندازه چې تاسو فعلا ریپلیس کمانډ په کارولو باندې بلد شئ. بیا وروسته به نورو آینده درسونو کې انشاءالله په هغې باندې عمیق بحث کوو. ریپلیس او د فینډ ډېر ښکلي کمانډونه دي. نو راځو ته هم د هوم په ټب کې موقعیت لري د ریپلیس کمانډ چې ډایرکټ موږ په کلیک هم وکړو باندې. دلته موږ د حذف کلمه لیکو. اول به رڼا په دې باندې واچو چې دا د څه لپاره په کارول کېږي. د حذف کلمه چې موږ کله ولیکله ګورئ تاسو دلته موږ د فینډ ریپلیس او ګوټو موږ تر پوښښ لاندې نه نیسو مګر لنډه رڼا پرې باندې اچوو ډېر زیات نه فقط د ریپلیس باندې موږ حذف کلمه دلته راواخیستل. تاسو متوجه اوسئ په دې متن کې موږ ته د حذف کلمې څنګه پیدا کړئ. موږ فقط دلته چې حذف کلمه ولیکله فینډ نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته ګورئ اتومات شکل باندې په متن کې څه کېږي تغییرات راځي. بیا ورته چې فینډ نیکسټ ګورئ تاسې لکه څنګه چې موږ د فینډ په برخه کې کار کوو عین شی ده. فینډ هم دلته په دې طریقې نه هم په موضوع ریپلیس باندې موږ بحث ده. ریپلیس شي په خار په در په کاریږي. فرض مثال موږ تاسو یو کمپنۍ لرو یا یو مشخص برانډ لرو یا یو مشخص نوم لرو. د وخت په تېرېدو سره د موږ نوم تغییر کوي یا مو فرض مثال برانډ تغییر کوي. د هغې له خاطره خو موږ نشو کولی چې دا متن بېرته له سره ولیکو. نو موږ ته مایکروسافټ ورډ دا اسانتیا برابره کړې ده چې په اسانۍ سره موږ کولی شو خپل نوم چې څومره موږ په دې متن کې موجود لرو هغه ټول چې تغییر کړو خپل نوي نوم یا خپل نوي سیستم ته تغییر کړو. نو د فینډ او د ریپلیس ترمنځ تفاوت په همدې کې ده. فقط دلته موږ راځو اوس تاسو سره دغه د حذف کلمه چې کومه موږ تاسې وینئ په دې متن کې ګوره څو ځایه دلته پکې زه یو دانه باندې ځم دلته راکات کوم تاسې فقط تغییرات وینئ پکې. څومره کلمې چې موږ دلته لرو د حذف په نوم باندې تاسې لیدلی شئ. دلته تغییرات ګورئ دلته تغییرات راځي پکې. زه چې حرکت کوم تغییرات راځي. دغه ټول موږ راخلو دا د حذف کلمه په نظام باندې تبدیل کوو. موږ راځو دلته درېږو په دې نقطه کې ورته چې فینډ نیکسټ صحیح شو. ګوره ته موږ ته پیدا کړه. بېلته راځو موږ د صفحې سر ته یا داسې ځو نیکسټ وینئ تاسې دلته موږ هر څه موجود ده نیکسټ. دلته چې راغلو موږ څه کوو فقط ریپلیس دوه کمانډ لري. یو ریپلیس ده یو ریپلیس آل ده. ریپلیس هغه چې موږ یو دانه چې وینو دا یو دانه ریپلیس کوو. که غواړو موږ آل ریپلیس ورته وایو نو موږ څه کوو ټول ریپلیس کولی شو. څومره کلمې چې د حذف په نوم باندې موږ سره موجود دي دلته هغه په څه شي باندې تبدیلېږي په حذف باندې تبدیلېږي. موږ فعلا د حذف د ریپلیس نه ورته څه کوو استفاده کوو ریپلیس آل باندې هم راځو. تاسو وینئ دلته دا زموږ په څه باندې تبدیل شو په نظام باندې تبدیل شو. داسې راځو یو که چیرې زه ریپلیس آل واخلم اوس ورته دلته ګوره وي میډ 27 ریپلیسمنټ موږ 24 ځایه تاسو چې راواصل تغییرات راواصل دلته پکې یس کلیک کوو ورته چې ستونزه نشته. all done made 28 replace صحیح شو. اوس موږ ځو د حذف په نوم باندې به موږ حفظ کلمه دلته څه ونه لرو ځکه موږ حذف په څه تبدیل شو په نظام باندې تبدیل شو. نو اوس دلته راځو موږ د خپل حذف بیا دوباره لټول. د په ریپلیس کمانډ کې راځو د فینډ ته. فینډ موږ کوو چې حذف موږ ته پیدا نو ریزلټ فاوند. ځکه نو ریزلټ فاوند چې موږ سره څه کوي د حذف په نوم کلمه نشته ځکه هغه موږ په نظام باندې تبدیله کړې ده. بل راځو اوس موږ نظام درته اخلو. موږ نه فرض مثال اشتباه وشوه ستونزه راغله پکې هغې نه موږ څه کوو بیرته نظام را اخلو. دلته نظام څه کوو په حذف باندې تبدیلوو په حذف. ورته ستونزه نشته. ریپلیس آل ورته اخلو 40 ځایه موږ چې نظام درلوده یا حذف درلوده څنګه شو مکمل په حذف تبدیل شو. نو دوستانو دا و د فینډ او ریپلیس کمانډونه چې تاسو سره مو شریک کړل. هیله ده چې تاسو ترې خوند اخیستی وي او خدای دې وکړي چې موږ سره پاتې شئ. زموږ ویډیوګانې لایک کړئ تر څو تاسو زموږ له محتویات څخه پوره ګټه پورته کړئ. مننه. ښه وخت.